والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد. ولا يتصور مسئلہ دا علم الخدای و پکی دا افلاطون رائے دعوی چی اغسور قائم بذاتها دیو بیا پاغ سلور منوع او اعتراضاتو تاسویات کری آخیری دو اعتراضونه پی پاتی پینزه پیونو دریم ویلیو دو پاتی یو داده که علم دا اللہ دا سور شنو دا سور بلا تخلو دا بخالی یا با متناہی بھی او یا بغیر متناہی بھی کدا سور سنگ متناہی شی نو علم خدا اللہ غیر متناہی دے دا سور تتاسوے متناہی نو پا بعض زبان جہل را گئے نو او کچرتا دا سور غیر متناہی نو غیر متناہی امور خو باطل والی الصور غیر متناہی فرضم کے یلزم التناہی علی تقدیر عدم التناہی بیابم متناہی شی بیابم سے شی مولانا مقصد یہ ہے کہ اللہ کا علم وہ صور نہیں ہو سکتا. میں کہتا ہوں کہ صور متناہی ہے یا غیر. اگر کہتے ہوں متناہی تو اللہ کے معلومات تو غیر متناہی ہے. اگر کہتے ہوں کہ یہ غیر متناہی ہے تو میں کہتا ہوں ہم غیر متناہی ہی کو امور مانتے ہی نہیں, اس کو تو ہم نہیں مانتے. والی کہ صور غیر متناہی چر تراشی نو لازم بشی پا تقدیر دا عدم تناہی تناہی قلف برش سبرشی تاری باطل وجد ملازم دغ صور چتا غیر متناہی منلی دی کہ بز برحان تطبیق چلاؤم سبرحان تطبیق برهان سبراهین دی د ابطال د تسلسل هغه انشاءالله سبا دی سلم کی بیا وایو بل هغه وایو چاغه ته وای برهان تضعیف یو برهان دی برهان سلمی دی دا انشاءالله العزیز بیا نورو کی هغه بل کتاب کې وایو معین الفلسفه کې وای وایو او بهرحال غیر متناهی امور سیدی کا باطل نہیں باطل. برهان تطبیق ستوئی چکا غیر متناہی امور چرتا فرض شیمان بر پکی دو سلسلی ہو فرض کو یاد صغران او بلد کبران یاد صغران او بلد کبران. مثلا امور غیر متناہی را چیزا پکی دو سلسلی فرض کم یا بدنن نا فرض کم آدم علیہ السلام طرف تا یو بد پرون نا فرض کم کما یو باوگدئی نننی باوگدئی اگا پرونی با صغرائی نننی با کبرائی اگا صغرا کے مجزا کبرا کے مجزا اس پا پختنا حکم چی ہر جز پا اجزا ہو دے سلسلی دے صغرا کے دے پا مقابلہ کی جز پا اجزا ہو دے سلسلی دے کبرا کی شتے کنشتے کواشتے نو صغرا صغرا نشو کبرا کبرا نشو او کوائی نشتے نو سلسلہ دا صغرا ودری دا نو سلسلہ دا چابا مدریگی دا کبرا ذکر اگر زیادتا و پس سلسلہ دا صغرا پاندازی دا یو جوز یو ند لسو کروزا اغم متناہی عادت دا دا قانون دے چی کم شی پا کم شی زیاد شی پاندازی دا متناہی اگر طول سلسلہ سی شی متناہی غیر متناہی سے شو باطل پا تقدیر دا عالم تناہی تناہی رانا. ٹھیک شو جی زویلشن پا طریقی دا قیاس چه علم دا اللہ سور نبی لو کان علم الواجب سور الممکنات فلا تخلو اما ان تكون متناهية او غير متناهية لكن التالي بكلا الشقين باطل فالمقدم مثله بطلان الطالب اعتبار دا الشقاول متناهين الشكي دا يلدم الجهل في الواجب تاليبات المقدم مثل فهم بطلان الطالب اعتبار دا الشقي الثاني لو كانت تلك السور غير متناهية
يلزم التناهي على تقدير عدم التناهي لكن التالي باطل فالمقدم اسلام. مطلب دار خلف پراشی تا منی لی غیر متناهی یا بدن سشی متناهی. وجر ملازمه دار دی که برهانو چلو بخو برهانی تطبیقا آغا برهانی تطبیق ما تاسو تا بورد باندې جوړ کړو اما تاسو ته تطبیق هم کړو. ٹھیک شو بیا به تاسو او استفسار هم وکم چې اړ یو جز د اجزاء د سلسله د صغرانا د دې په مقابله کې جز په اجزاء د سلسله د کبرا کې ہے کې نه کته وای ہے نو بیا صغرا نشو کبرا او کته وای نه نشته نو صغرا ودرې ده نو کبرا مودرې ده. اما تاسو ته بورډ باندې جوړ کړو د دې وجه نه یو د ریډیو ډراما دا یو د ټي وي نو د ټي وي ډراما آسان او د ریډیو ډیره ګرانه ځکه د ټي وي ډراما کې ځان غریب ثابتې په ځان زور صادر واچو مخاطب او رالی وي چې دا غریب او په ریډیو کې به د خپل الفاظ نه دا ثابتې چې سم نو تاسو ته مخامخ ما ویلو ولی په کیسټ کې د څوک اوري نو هغه بیا صحیح د سینې پويږي لکه مخامخ چې سړی وي ځکه دا مخامخ خو د ټي وي ډرامه کنه دا خو بیا د خپل الفاظ او زور قوت طاقت به یو خبره د چا په فهم کې اچي د مستمع د مخاطب په فهم کې وای غواړي دا لږه مشکل دی نو څومره پورې چې زما وسمعو کو او نور ما الله تسپارم خوشوي دې پورې خبره ختم. یو سوال له توای خزه پکې سوارو کې کم برهان چالو تطبیق برهان تطبیق په امور مرتبو کې چلیږي دلته خو ترتیب نشته. جواب دا سوار د زوی سوار په وجه مرتب دي اخو مرتب دي نو دا غي په وجه دام سي دي مرتب نو د دې قابل دي چې موږ پکې برهان تطبیق چې پینډه دې د متکلمینو سره موږ چلوړل شو. صحیح شو یعنی که سوکو چې سوارو کې څنګه چلای کې خو ترتیب نه کنه اشته پکې ځکه د زوی سوارو کې ترتیب دی نو دغه په مطابقت کې بچا کوم ترتیب دی او سوار اخیر اراده افلاطون سے علم د الله سری وای سوار علم د الله تعالی سری او د حکما او خدای او سوچته چې معلول اول با اقوى المعلولات څنګه معلول اول با اقوى المعلولات دا چې د الله نه اول سور صادر کړ نو د دې مطلب خدای نه چې معلول اول دی اضعف المعلولات اضعف المعلولات. مولانا دا مسله ده حکما دا خبره کوي چې د الله نه چې اول کوم شی صادر یې هغه ټولو کې قوي وي وہ سب سے قوی ہوگا. ٹھیک ہے ابھی آپ کہتے ہیں کہ اللہ کا علم سور ہے تو مانا یہ کہ سور اول صادر ہے اللہ سے. یہ سور تو کمزور ہے زبی سور کے اتباع ہے یہ تو اضعف ہے یہ تو اور معلول اول اضعف نہیں ہوگا بلکہ وہ اقوى المعلولات میں سے ہوگا. اضعف المعلولات میں سے نہیں ہوگا ہاں اقوى المعلولات میں سے. پوښیږي وبطريق القياس علم د الله صور د ممکنات ندي لو كان علم الواجب صور الممکنات يلزم فيلزم ان يكون المعلول الاول اضعف المعلولات. طالبات المقدم مثل بطلان التالي حكماء وچاول معلول با اقوال وجر ملازمی سور ضعیف شعر کنا اول صادرم دی شو کنا علم د الله چې سور شو خو اول صادرم دا سور شو ادا سور سی شی دی کمزور نو معلول اول سی شی شو اضعفنا واشه پونش دا الله علم دا سور شي زمنګ د ټولو ممکنات خدای الله نه باول صادرم دا سوري کنا سور خو کمزوري سيزونه دي کنا نو معلول اول کمزور شو معلول اول ورسېدای دویم پشق د انفصال کې بعض مشاین واغیوی علم د واجب سور د چاري د ممکنات منفصل دی علم د واجب نه علم د واجب سور دی و هغه سور چې قائم دي په عقل فعال پورې څنګه فعال کلی
په لسان د شریعت کې او تکله جبريل وینو د دې بحث په ان شاء الله په موین الفلسفه کې راشي. خودمره خبره یاد کا چې د دې پنځ علم د واجب سور دي ها هغه سور چې قائم دي په افعال پورې. نو پدې هغه اعتراضات دي چې کوم 15 اعتراضات پچا دي افلاطون باندې اول اعتراض کوم استکمال بالغیر، دویم جهل په مرتبه ذات کې، درائم خلفیت تسلسلورم سرجهل یا تسلسل دا مونږ چې وسوې کنه غیر متناهی امور راځي او معلولی اول با دغه ټول د خیره پچا باندې واري او بیا اعاده کول نه شمه ځکه افاده غوړې د جانه د اعاده نه لأن افاده غوړې د جانه د اعاده نه بیا واپس کول نه شم نه سره دومره ټایم شته خو په شوي په یو اعتراض په باندې داغینه سیوام شته 15 اعتراضات خواغه شو کنه جی او یو ور باندې سره هغه داره که علم د الله تعالی غ صورت سور شي منفصل شي چې قائم شي په عقل فعال پورې نو بیا به خو علم د عقل فعال اولا شي د علم د واجب نه علم د چا ځکه هغه پورې قائم دی نو دا هغه به ذات دی او د الله تعالی علم خو بس روست دی نو هغه صورت ته چې په هغه پورې قائم دی باران د بدوسری او خره د ډګری او مطلب صورت قائم دے پا عقل فعال پورے علم دے اللہ دے نو دا اللہ علم خواہ پورے قائم پکار دے نو دا بل پورے قائم شو نو دا عقل فعال علم بذات شو دا اللہ تعالیٰ کا بذات نشو نو علم دا عقل اول اولا شو دا علم دا واجبنا آذن اللہ نو دسی ہوا ہے لو کان علم الواجب صور الممکنات القائمة بعقل الفعال يلزم استحالات عديدة 5 مذكورة او شپږم استحالة دارة يلزم أن يكون علم العقل الفعال او لا من علم الواجب هذا باولاد شد علم واجبنا طالبا بالمقدم مثل ورسیدی جی عقل فعال پر نو چې عقل فعال پر قائم دی خدغه علم بذات شو او د الله علم خو په واسطه دا غي سره شو نو د دې د وجنه علم د عقل فعال کړه د علم د واجب نه دا خو کفر دی نو د دې د وجنه 15 اعتراضات مخکیو او شپږم ور باندې دا شو نو په بعض مشایخ باندې شپږ اعتراضات واردېږي وصلی الله تبارک وتعالى